الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ليس الشديد بالسرعة بسرعة، إنما الشديد الذي يملك نفسه عند الغضب. قدر منه دي بخاري شريف حديث أو دا حديث مسلم شريف كي حمر غلي. النبي عليه الصلاة والسلام فرماي: ليس الشديد بسرعة إنسان هذا إنسان فلوان ندى سيغا دير طاقت وري او دير زوري كي او خلق را سنلوي، بلكي پلوان اغا انسان دا يملكو نفسه عند الغضب، سي پخپل زان باندي دي غصي او دي قهر پا وقت كي قابل رلا. دا انسان پهلوان دا. قدرمن غصا دي الله پو دربار كي دير مردود شايدا او پو قهر او پو غصا باني الله رب العزت سيكم دا دير ناراضه کی. دی نبی علی الصلاه والسلام په مبارک احادیث کې د قهر او غصه ډیر من فرمایله ده. او فضیلت کې دا راغلی دی چې یو انسان په خپل ځان باندې قابو ساتي، دا انسان پهلوان ده. باوجود قدرت تا سره چا یو غلط کار وکړو، باوجود قدرت ستل یې غنه خپل ایواز وصول کوي چې دا قدرت لري، خو تاسو کوم دا خپل غصه خپل قهر سور کو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي دا انسان سکوم دا، دا انسان پهلوان ده. قدرمنو، قهر او غصه سکوم دا، دا یو مرض ده. د کوم په وجه سره د انسان اخلاق تبا کیږي او انسان سکوم دا د ښې فیصلې کولو توان له لاسه ورکي په غصه کې. نه له دې وجه نه د غصې په باره کې نبی علیه الصلوۃ والسلام ډېره منه فرمایلې ده. وعن معاذ بن انس عن ابيه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من كزم غيظا وهو يستطيع ينفذه دعاه الله يوم القيامة على رؤوس الخلائق حتى يخير في أي الحور شاء. قدر من ذا ترمزي شريف حديثة معاذ بن أنس لخبل بلار نروايات كوي سنبي عليه الصلاة والسلام وفرمائل سيكم يو إنسان بخبل غصبان دي كابو وسادي غصين جائزي دس یو کار چا سره کړی سی هغه غصه کول دي. ګوره، غصه په دوه قسمه ده. یو هغه داسې ناجایزه غصه کوي، هغه خو اصلا حرامه ده. په جایزه غصه باندې تاسې کوم ده کزم وکړو، تا د خپله غصه کابو کړه. نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي: او طاقت هم د دې لري، با قدرته ده. د انسان با قدرته ده، صلاحیت د دې لري چې غصه ورسره وکړي، خپل بدن په غصه ځینې ادا کړي، او بیا هم دی دا خپله غصه په کنټرول کې وساتي. دغه انسان ته الله پاک دا عوض ورکوي: دعاه الله یوم القیامت. دا انسان به الله رب العزت د ټولو مخلوقاتو په مخ کې د قیامت په ورځ باندې حاضر کی، علی رؤوس الخلائق، چې ټول مخلوقات به ولاړ وي. نمازت موږ دا یو امتیازي شکل ده، دا به یو خصوصیت دی. دو که تاسې پام کړی چې کله یو سیمیناری یا چې کوم یو تقریب وي، بیا موږ تاسې اکثره ګورو، بیا یو چا نوم واخیستلی سي، نو بیا د چا نوم واخیستلی سي او په یغه تقریب کې چې کوم دی هغه ته یو انعام ورکړلی سي، حالانکه یو محدود غوندې خلک ناست دي، نو هغه انسان ډېر فخر د ځان لپاره محسوس کوي چې د ما یو امتیاز وسو، د ټولو خلکو په مخ کې ما ته یو تحفه راکړی سوه.
نو دا انسان با الله پاک د قیامت په ورځ باندې حاضر کی چې په دې دنیا کې خپل غصه باندې کنټرول کړی خپل غصه یې کبو کړی خپل غصه یې زغملی الله پاک به د قیامت په ورځ د ټولو خلکو په مخ کې سکوم د دا دایره وغواړي او الله پاک به اختیار ورکړي فی ای حور شاء چې له کومې وی حور سره ته واده کول غواړي له هغې حور سره ته سکوم دا واده وکړه دا د تا امتیاز ده او کوم انسان چې خپله غصه په کابو کې وساتي دغه انسان د الله پاک په محبونو کې شمار کړلی شي دا انسان په هغو تنانو کې شمار کړلی شي چې له کومو تنانو سره الله پاک محبت کوي د قرآن کریم آیات کریمه ده الله تبارک وتعالی فرمایي الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين سورة آل عمران کی اللہ تبارک و تعالی فرمائی اغا خلق سخپل صدقی ورکوی والکاظمین الغیظ او پکابو کی ساتی خپل غصہ والعافین عن الناس او بخنہ کوی خلقتا والله يحب المحسنين الله پاک سکوم دا محبت کوی لنیکان سر دا دری قسم خلق اللہ پاک پخپل محبونو کی شمار بخنہ کول درگزر کول په خپله غصه باندې کابو لرل او خپله غصه سړول او چې کوم دا په ښکاره او په پټه باندې صدقات کول دا د الله پاک په محبینو کې دا انسان شمار کړلی شي په یو بل ځای کې راځي دلني علی عمل یدخل الجنة آیا یې چې آیا زه تاسو ته در وښیم په داسې یو عمل باندې چې انسان جنت ته پې داخلېدی شي داسې یو عمل چې انسان ته د جنت لار ورښیي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يغضب ولك الجنة اغا عمل دادا سي غصة مكوا كهر مدر ولا ودي بيوز كي با الله پاك ولك الجنة الله پاك بسي كم داتا دا جنة تركي سوك سي خبل غصة پا كابو كي ساتي دي در انسان ايوز الله پاك جنة تركي زما كدر منو بيو بل حديث شريف كي رازي من كفا غضبه كفا الله عنه عذابه دا عذابنا دي دنيا موږ تاسې وینو چې قسمه قسم عذابونه دنیا ته راځي اجتماعي عذابونه انفرادي عذابونه د دغو ټولو موږ تاسې شاهدان یو نبي علیه السلام فرمایي من کفا غضبه کف الله عنه عذابه چا چې خپله غصه کنترول کړه چا چې خپله غصه سړه کړه ویې زغمله كف الله عنه عذابه الله رب العزت به سکوم دا لری کله دنه خپل عذاب په دنیایي که اخروی سی انسان دا خپل غصه په دنیا کې سړکړه ویز غملا با وجود قدرت الله پاک به سکوم دا خپل عذاب نه دی په دنیا کې بچی او په آخرت کې به بچی یو صحابي نبی علیه الصلاۃ والسلام په خدمت کې عرض وکړ یا رسول الله صلی الله علیه وسلم کوم یو عمل په ټولو عملو کې الله پاک ته ډیر افضل ده نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته فرمایل سی خو اخلاق ای دغه صحابی په مختلفو طریقو باندې په مختلفو مواقعو کې لدا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نه دا سوال کاوه او نبی علیہ الصلوۃ والسلام با ورته فرمایل سی خو اخلاق دا بهترین عمل ده او یو پیر نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا هم سره او فرمایل سی حتى الامکان لقهر او لغسینا خپل ځان ساتل دام سکون دا بهترین عمل دا دی اللہ پا حضور کی نکدر منو کم یو شی سی مشکلی دیغ اجرم زیادی و خپل غصه بانده کابو کول مشکل عمل دا دا خپل غصه کابو کول یو مشکل کار دا خوب دی مشکل کار بانده تا سکون دا که نبی پیدا کرده دیغ اجرم بیا زیادی زکا موږ تاسو د علماو حضراتو نه اورو چې نبی علیه الصلاة والسلام سر دنیا نه تو نه د نبی علیه السلام په شونډو مبارکو باندې دا دوه الفاظ و الصلاة اول نبی علیه الصلاة والسلام دا لفظ نبی علیه السلام وویل چې تاسو دې خپل لمنځو پابندي وکړئ و اولو الامر منکم او کوم چې تاسو ما تحت دې له دغو سره حسن سلوک وکړئ هغه دیما عزتمنه عمومي شی ده که له تا سره یو مزدور لګیا ده په دکان کې له تا سره یو مزدور لګیا ده په کارخانه کې لتا سره په مزدوری لګیا ده یو ډرایور لتا سره په مزدوری کې لګیا ده یو دیاړی مار یغه نه یا دی اولاد یا دی خزه ده یا دی لور ده یو کار ځنی وسو قدرمن غصه کول
لدينا بايسي انسان زان وساتي ندا انسان نبي عليه الصلاة والسلام فرمائي سي الله پاك پلوانو تبيني دي لحضرة ابي ذر غفاري رضي الله عنه فرمائي ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لنا معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه فرمائي سي نبي عليه الصلاة والسلام ما تأفرمائل اذا غضب احدكم وهو قائم فيجلس هر یو دی تاسی سکل پا کهر سیا غصد سی او دی ولاری فلی یجی لس نکی دینی قدر منو دا پا ولارا باندی سی انسان ولاری غصد ورسی دا که نستام سکم دا یو درس دا پدی کسی پدی سرم غصد دی انسان کنی کی فا ازا زهب عنه الغضب الا فلید تجع دی سننی ابی داود شریف یو بل حدیث دا نبي عليه الصلاة والسلام فرمائي إن الغضب من الشيطان دا قهر أو غصة سيكون دا دي عملو دي شيطان دا وإن الشيطان خلق من النار أو دا شيطان الله پاك سيكون دا لأور نبايدا کرده دا غصة دا دي شيطان نخده مطلب دا سيكلا إنسان پو غصة سي پو قهر سي پو دي وقی پو دي إنسان باندي شيطان ناس دي وإنما تطفئ النار بالماء او بتاكيك سرا اور سيكون دا پو غوبا نمركي فإذا غضب أحدكم فليتوضأ نبي صلى الله عليه وسلم فرمائي سيكا لكم يو دي تاسي پا كهر سي غصة در سي ندا دي شيطان لعملون يو عمل دا ندا انسان تا پا كار دا سي سم الله سا او دسو كي ولی دا غصة دي شيطان عمل دا شيطان سيكون دا لأور نبايدا سوا دا وز دا غور سيكون دا پو غوبا نمركي سي انسان او دسو كي پا دي سرا انسان اغا غصه سيكون دا اغا قهر سيكون دا اهل دي سرا كميكي مقدر منو غصه كوان يو قبيح عمل دا الله پاك دي مغو تاسي دي مغو تاسي اهل وعيال فسامعان طول زين غصه دي قدر منو لدي سرا اكثر انسان دومر يو توانو كي پو غصه كي پا غوردو كي يو مطل دا اي لمحوني خطا كي صديوني سزافاي یو انسان په یو صحنه کې په یو ملت کې یو دومره خطا وکړي چې بیا په کلونو کلونو باندې د هغې خطا هغه سزا تېروي نه اکثره د غصې په وخت کې انسان داسې الفاظ له خولې نه وباسي داسې یو ټکی د انسان له خولې نه ووځي چې انسان بیا د هغه هغه تاوان نشي سر کولی اوس که تاسې اکثره پام کړی دا څوک چې خپلې ښځې ته طلاق ورکوي دا د غصې په حالات کې ورکړي او دا یو شیان په خپل ذهن کې کینوي چې له هرې غصې له هر قهر نه وروسته په انسان باندې پښیماني راځي ځکه الله پاک د انسان ضمیر داسې پیدا کړی ده چې که انسان په چا باندې جایزه غصه او قهر وکړي خو چې کله بیا هغه غصه او قهر د ده سوړ سي بیا یې دا باید زما نه ویل کړي خپل ضمیر چې کوم ده انسان ملامت کړي خپل ضمیر چې کوم ده انسان قانع کړي یعنې ما قدر منو یو انسان په غصه کې راجک سي خپلې ښځې ته طلاق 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 درې طلاقه ورکړي بیسی کل اغا موقع ختم سی اغا وقت دیر سی بیسی کن دا اکثر بسی معاملی رازی مگتا بیسی کن دا پالیمانو بسی منگو ویسی اغا مولی سا دسی او کار لما نسو دا بس دیدی کم اللہ ستک نستا آیا پشرات که دیدی کم حل ستک نستا یا دی ما کدر منو دیدی غسین اکثر مگو تاسی گورو دا قتلو نسی وسکی کی پا هیت سی معاملی شی باندی انسان راجک سی دی بل مسلمان وینی توی کی بل مسلمان قتل کی اپنزم ملتا اپنځه منټه انسان چې کوم ده په خپل ځان باندې هغه غصه که انسان کنټرول کړی وه تر قتله پورې اکثره وخت کې نوبت ورسېږي بیا د ما قدر منو کور تباه اولاد تباه بدي پیدا سي انسان چې کوم ده بندیخانې کیسونه یي مرکې یي تاوانونه د دنیا او د اخرت یي د ما قدر منو د دې ټولو مؤخذ چې کوم ده د دې ټولو مور چې کومه ده هغه غصه ده سی انسان نبی علیہ السلام فرمائی سی دیر و شیان انا دی خپل غصی پا وجه باندی سی کابوی که انسان دی ایمان پایدن پیدا کبی او دی اخیرت پایدن پیدا کبی قدر منو دا یو دیر وسیع موضوع دا دا یو چو احادیث سی اللہ رب العزت ما ترازده کلی و دا ما تاسی پا حضور که پیش کرو خالق پر وردگار دی کدی بانی مگ او تاسی طول تا دی عمل کولو توفیق نصیب گرزوی و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین